په 14 اکتوبر کې دون کې زمینی انتخاباتو د پاره امیدوارانو د کمپین آغاز کړي د سوات په حلقه پی کې 3 او پی کې 7 باندې هم الیکشن کې دون کې دي چې د کمی د پاره امیدوارانو د الیکشن کمپین باقاعده آغاز کړي دي د الیکشن د کمپین په مت کې د پی ټی آی ناراض رهنما په آزاد حیثیت سره الیکشن کونکي سید خان هم د خپل کړي نه د الیکشن د کمپین آغاز وکړو د کمپین په آغاز کې سید خان په خپل کلی کې یو غټه شمولیتي جلسه وکړه چې پکې د پارټي ورکرانو او د کلی خلکو په ګڼ شمېر تعداد سره شرکت وکړو غونډې ته د وینا په موقعه سید خان وویل چې د پارټۍ دپاره د هغوی خدمات د چانه هم پټ پنا نه دي سید خان زیاته کړه چې د خان صاحب ویژن په پارټۍ کې شریک بعضی عناصر خرابوي او فیصلې د میرټ نه برعکس کوي خو تر نننۍ ورځې پورې په شروع ته مې دغه خلک پړکاوه په شروع ته مې پړکاوه چې دنیا ته ښکاره شي چې سبا نه وایي چې سید خان آزاد ولاړ دی څلورم ځل دی په دې دېره کې یو سړی راشي یو ایم این ای مراد سعید یو ایم پی ای ڈاکٹر امجد بل ایم پی ای ڈاکٹر حیدر بل دا نن چې ولاړ دی دا مشر دا سپندرو بی چې نن دی ولاړ دی په دې ځای باندې ناست درې پیری په ما پسې ڈاکٹر حیدر را لېږلی دی ما انکار کړی دی چې د دې سره خبرې ته ځکه نه کینم چې دا د کم کتاب منطق دی چې دوه ټکټونه په ترخ کې ساتم او د سعید خان سره به خبرو ته کینم ته چې دغه تاریخ انصاف کارکون ته کینې ما ډاکټر حیدر ته ویلي وو چې الو بزر دې سره کینم یو ټکټ دې په ترخ کې ونیسي خو دا بل دې په دې میز کې دي زه به ورته کرسۍ لګوم زه به ورسره ناست یم سید خان وویل چې دا ځل به په هر حال الیکشن کوي او سیټ به ګټي او خان صاحب ته به یې په تحفه کې ورکوي حمزه یوسف زئی سوات پوسټ ډاٹ کام